ستا ورغاون ته مو کړی بیا قیام دی ستا وهرې سیمې هرې برخې ته مو پام دی بیل مو کړې څومره ککرې درته لتنا د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال الحاج ملا عبدالغنی برادر اخوند په مشرۍ د سوالګرو راټولولو کمیټې له لوري د روان 1401 مریض کال د وږې یا سمبولې میاشتې تر 28 نیټې د کابل ښار له بېلابېلو سیمو 1400 سوالګر راټول شوي دي. د راټولو شوو سوالګرو له جملې 4963 ښځینه دي چې تر ارزونې وروسته یې 1296 مستحق او 3618 بیا حرفوي سوالګرې پیژندل شوي دي. 609 نور ناری ندی چې تر ارزونې وروسته یې 190 مستحق ګڼل شوي او 409 بیا حرفوي سوالګر دي. په راټولو شویو 1400 سوالګرو کې بیا 1198 ماشومان دي چې له ډلې یې 906 مستحق، 221 حرفوي او 120 یې بیا بې سرپرسته ماشومان دي. بې سرپرسته سوالګر ماشومان له بایومټریک وروسته د کار او ټولنیزو چارو وزارت له لورې روزنتون ته داخلیږي او هلته ورته پر اعاشې سربیره د زده کړو او تعلیم زمینه برابرېږي. مستحق سوالګرو ته بیا د افغان سرې میاشتې ټولنې له لورې د نغدي پیسو د ویش لړۍ هم پیل شوې چې تر دې مهاله یې سلګونو کسانو ته دغه مرستې رسېدلې دي. کړو دی و سوا دد زخمی تندر ملنا اے گران وطنہ